کوم نن په پېښور کې څومره ښکلی باران ورېږي او د چرګانو چوک دا موسم دومره مزیدار دی دی خو د پېښور خوشه وګوره ډېره ملګرو ښکلی ځای دی باران وریږي باران تیز شو دې ټایم کې رش د وجې باران د وجې رش هم سیوا شو خلک درېږي باران ته او د روژې په دې نه کې دا خو لا دغه دومره غم نشته دی او څومره رش روش دی